زما د ببرکت مجلس ته څومره شرکا چې راغلي دي هغوی ته هرکلی ویم، او په خصوصي توګه د بابا کوهستان چې موږ د خپلو مشرانو نه د بابا هغه قصې اورېدلې وي، د هغوی د جرأت او د بهادرۍ او د پښتونولۍ نه ډک داستانونه موږ اورېدلي وو. خو نن موږ د صلاح الدین خان په شکل کې د بابا هغه صلاحیتونه او هغه موږ ته مخې ته دي، او د هغې نه وروسته زه د خپل ګران مشر لیاقت علي پاچا صاحب چې دا زموږ د پلارانو نیکونو مشران تیر شوي دي او اوس زموږ مشران دي، نو د دوی شکریا ادا کوو. او په دې روغه کې دلته کې چې څومره مشران راغلي دي، افسر خان زموږ سلطان وس حلیف امیر صاحب د جماعت اسلامي، زموږ افسر خان د ډګر جانبر پاچا، د ټولو شکریا ادا کوو. نور ډیر مشران راغلي دي، د هغوی ټولو شکریا ادا کوو. نن تاسو دې جماعت کې چې را جمع شوي یئ، موږ د الله تبارک و تعالی یو حکم ژوندی کو، او د ورورولۍ هغه مثال دلته موږ قایم کو. کوم د دې دو خاندانونو منځ کې چې څومره ناچاقي وه هغه لرې شوه، او کوم عامو مسلمانانو چې د هغې ټول کریډیټ دا دلته چې موجود دي د دوو هستو ته ځي، لیاقت علي پاچا صاحب او صلاح الدین صاحب ته، نن تاسو د قرآن مجید هغه آیت ژوندی کو کوم چې موږ ته الله تبارک و تعالی فرمایي چې اصلحوا بین اخویکم، تاسو د یو بل درونو په منځ کې صلح کوئ. هغه صلح نن په دغه شکل کې دوی د ورورولۍ کردار د معاشري سره ادا کو، او دلته روغه وکړه. همدغه شان دي موږ او تاسو له پکار دي چې د دې دوو مشرانو دا صلاحیتونه چې کوم دي چې د دې نه موږ سبق واخلو، او زموږ په کور کلي کې زموږ په چم گاوند کې زموږ په علاقو کې چې څومره ناچاقي دي چې په هغې کې موږ د ورورولۍ په جذبې سره پاسو، انشاءالله تعالی د عدالتونه چې دا به خوشي پراتی د یو ځلې بیا د دې دواړو هستو، بلکې د دې ټول مجلس، بلکې د دغه دواړو خاندانونو شکریا ادا کوو. او الله تبارک وتعالی دا روغه دا صلح تا قیامت تا روزی قیامت قائم او دائم لري. او الله تبارک وتعالی دې د دوی دا روري څنګه چې قرآن مجید موږ ته فرمایي انما المؤمنون اخوة حقیقي روري وګرځي، وما علينا الا البلاغ.